ښایسته جینۍ ولګېده او دې بوډا ته دوه شرطونه کېښودلو د واده په اولنۍ شپه باندې. اولنی شرط یې ورته دا کېښودو چې ته چې کور ته کله راځې نو ته په ګېټ باندې نه راځې او ته بر په دیوال باندې راوړې. دویم شرط یې ورته دا کېښودو چې ته چې دی نو ته به د خپل ملګرو سره نه کښېنې، ستا چې کومه د عمر خلک دی نو ته به د هغه سره نه کښېنې. یو ښایسته جینۍ ولګېده او د بوډا سره واده وکړو چې د بوډا چې کله واده ورسره وکړو نو په اولنۍ شپه یې ورته دا دوه شرطونه کېښودل. ډېر ګران شرطونه دي چې تاسو یې هم راسره واورئ ملګرو. چې کله د بوډا ورسره واده وکړو نو اولنۍ شپه شوه ملګرو، دې بوډا ته یې وویل که نه چې ته به یو چې کور ته راځې که نه کله بهر ته د کور نه وځې بېرته راځې نو ته به په ګېټ باندې نه راځې او ته به په دیوال باندې راوړې. او دویم یې ورته ویل چې ته به د خپل همزولو کسانو سره نه کښېنې، ته به د نوجوانانو سره کښېنې. ملګرو د بوډا هم سوچ وکړو، ویل صحیح ده ځه زه به دغسې چل وکړم. ملګرو دا به د نوجوانانو سره کېناستو، د بوډاګانو سره به نه کېناستو. بیخي وخت یې تېروه. ډېر زیات داسې شی و که نه چې دا کس چې په چوت به راغوښتو په دیوال باندې او نه به د خپل بوډاګانو سره کېناستو. بوډا ته ځان داسې ښکاره شو لکه ځوان چې زه یو ځوان یم ښه، داسې طاقت پکې راغی ملګرو. خو بیا چې وخت تېرېده چې 2-3 هفتې وشوې که نه، دې بوډا چې دی نو دې چې کومه ملګري وو نور بوډاګانو نو هغه ورته ویل چې ته زموږ نه خفه شوی یې، ته ولې زموږ سره نه کښېنې، زموږ سره ګپ شپ نه لګې. ملګرو خو بیا هم د هغه رضا کو او د ګپ شپ یې لګاوه. چې کله ګپ شپ لګاوه ملګرو، چې کله هغه ماښام راته که نه نو هغه بیا کوشش وکړو خو په چوت په دغه باندې نه شو اغوښتی، په دیوال باندې نه شو اغوښتی. نو بیا یې څه وکړله، هغه ښځې ته یې اواز وکړو، ویل ما ته ګېټ کولاو کړه. چې کله یې ښځې ورته ګېټ کولاو کړو که نه نو هغه ایسته کې په دروازه باندې لاړ. ملګرو د هغه نه پس چې دی نو هغه ښځې نه تپوس وکړو چې تا ما ته دا شرطونه ولې ایښودي وو، د دې اصل وجه څه کېدلی شي. نو ښځې ورته وویل که نه، ویل ما ته وویل چې که نه چې ته کله د بوډاګانو سره کښېنې، د خپل ملګرو سره کښېنې نو تا ته به ځان بوډا ښکاري، کله چې ته د نوجوانانو سره کښېنې، د دې کسانو سره کښېنې نو تا ته به ځان څه کېږي، نوجوان ښکاري. په دې کې موږ له ډېره غټ عبرت دی ملګرو په دې ویډیو کې. په دې کې اصل عبرت دا دی که تاسو د کم قسم خلکو سره کښېنئ، که تاسو د خراب خلکو سره کښېنئ نو تاسو به خراب سوچ خراب زندګي به تېروي. که چېرته تاسو د ښه خلکو سره کښېنئ، د دین والا خلکو سره کښېنئ، د هغوی سره کامیاب خلکو سره کښېنئ نو ستاسو به هم څه وي، کامیاب به شئ. نو دا موږ له پکې غټ سبق دی. که تاسو هم غواړئ چې کامیابي وغواړئ نو د هغه خلکو خواته کښېنئ چې د هغوی سوچ غټ وي، د هغوی سوچ ښه وي، د هغوی سوچ غلط نه وي. نو دا خبرو باندې ضرور عمل وکړئ نو انشاءالله ستاسو زندګي به هم ښه شي. که د کم قسم خلکو سره کښېنئ نو ستاسو زندګي به هغه شان تېرېږي، او که د ښو خلکو سره کښېنئ نو ستاسو زندګي به ښه تېرېږي. موږ له پکې غټ عبرت یو ضرور ښه غوندې کامنټ وکړئ او دا ویډیو د نورو ملګرو سره هم